مسلمانانو رونو د قران قدر وکي خپل بچی قران ته وباسي دا قران د عالمانو قدر وکي والله د دې قدر کول د انبياو قدر دی د عالمانو خپل بچو ته دا سیدا ست په خپل بچی باندې انگریزی تعلیم کې دا پخپل استا خپل کا خدا غین اول خبر رسیدا چې تا خو په دې قران ایمان راوړې ته زما په دې قران ایمان دې چې دا د رب العالمین خبرې استاد دې رب العالمین د دې حق پتا دومره نشته چې ټول نه اول ته پخپل بچی باندې د الله دا کتاب زده کا هغه دا اقبال مشهور شیرو ډیر خسته خبره کړه ویلا ټول څومره د دنیا کې چې نن څومره مسلمانان خوار وزر دي د دې بنیادی وجه دا چې خوار از مهجور قرآنی شوه دا څومره ذلت سره چې مخامخ شوی نو تا قرآن پرې خو دی ولا دې ما او تا د دې رپورټ دلاندې نه راولي کله قیامت ورځ رااله او محمد رسول الله الله ته وی وقال الرسول يا ربي ان قومي اتخذوا هذا القران محجورا ده الله نبي با الله تو يا الله زما دي قوم استادا كتاب پرخودل پرخودل سري داي پرخودل لي دار شي د فارستا سره ټيم شتا ده الله دي كتاب د پاره ټيم نشته د خپل بچو ته د دې ترغیب ورکي د دې خپل بچو د یاد ساته کا مر خاص امر روان د الله نبی وی کله چې انسان مړ شي دا ټول ارس عمل بنش درې اعمال نه ختميږي یو پاغه اعمال کیداره ولد صالح یا دوستانه ک عمل بچي قران ذکرای او هغه وروه کې الله تعالی دعا کوي یا الله ما وبخي زمامو ورو پلارو زمږ دې پوخانو پښتنو بل خبره کوله ویلی الله زما د دعا زه مورکه د دعا زه د انسان څنګه ورکشي چې د انسان نیک عمل بچي د نه رسته پاتې نشي دا چې کما وسا علمونه خلق په خپل بچو باندې کوي دا پتا پسې دعا نه سکے دوسی والله پستر کو باندې خلق را ټول واقعات دي ټول خلق دي چې دا وسنه تعلیم چې کله په بچو باندې وکي هغه خپل پلار ته په پلار وایلو باندې شرمېږي پاتشان ادا بده دا دعا رسته وکي چې الله زما بابا وبخي یا الله زما بیو وبخي